وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين صدق الله العظيم الله فرمي وممن أو دهاغ چانا وممن أو دهاغ چانا خلقنا چمونگا پیدا کری امتن یوڑل دا سمشتا یهدون بالحق یهدون دی خلق تلار خی بالحق سما یهدون بالحق خلق تلار خی سمالار یا دامانا دا یهدون بالحق یهدون دی خلق تلار خی بالحق پا قرآن ماندی و بهی او بدا قرآن ماندی یادلون دی فیصلے کی دا عدل فیصلے پی کی والذین کذبوا بآیاتنا والذین او حق خلق کذبوا چه دروغ نسبت کی بآیاتنا زمون قرآن طرف تا چه ایک زمون آیتون دی سنستدرجهم زرد چمون با عذاب اور کدیلا پقلارا قلارا سنستدرجهم زرد چمون با دی راٹنگ کو پقلارا قلارا مون با دیلا عذاب اور کو پقلارا قلارا من حیث دا اغزین لا یعلمون چی دیتا بم پتون لگی و املی لهم و املی اعظم مہلت ورکوما و املی اعظم مہلت ورکوما لہم دیتا ان نقی دی بے شک زماں منصوبہ زماں چال متین انداڑ اور مضبوطی اللہ فرمائے اولم یہ تفکرو اولم یہ تفکرو آیا داخل فکر نہ کہ اللہ فرمائی اولم یہ تفکرو آیا داخل فکر نہ کہ ماں بصاحبہم نشت استاپستاز و مرگری باندھے ما بصاحبهم نشت دیپ مرگری باندی من جنت سلیون توب ان ہوا ندے دا پیغمبر ندے دی دا مرگر الا مگر نذیر یرون کے دے مبین خکارا مخ کے ایتن مبارکوں کے اللہ جل شانو تذکرہ و فرمائلا چی سخلق دا زیری ما جہنم دا پارا پیدا کی ولقد ذرأنا لجہنم کثیر من الجن والانس ما د جہنم د پار ډیر خلق پیدا کړي په انسانانو کېم او په جناتو کېم او نن وای ډیر خلق داسې دي چې هغه په قران باندې خلقو ته لار خي قران راغسته خلقو ته لار خي سما یعنی خلقو ته سیده لار خي هدایت والے لار وته خي او بیا کده فیصله کې په خپل حق کې او د بل چا په حق کې خو په دغه قران باندې فیصله کې داغی بالکل الٹا بیان آگے بارہ کے سو لقد ذرأنا لجہنم کثیرا من الجن والانس جہنم دا پارا میں ڈیر خلق پیدا کری اس اللہ داغ خلق کو تذکرہ کے کمی جنت لے پیدا کری نو آگے کم خلق تھی آگے خلق تھی جو قرآن راغست ہے خلق کو دسم الار خی اب یا کزان دا پارا فیصلہ کے اوکے دبل دا پارا فیصلہ کے بسے کہ تو قرآن داغی تذکرہ کے دوسرا کی بیا بولا خبر ہم دا مر گر اکل نہ اکل ڈیر کلی سوال نہ کہ دا جیسے دے دینا روان شم دے ماں پہ سر روان شی کسی نے روان دے زما طریقہ کارم داو خیر دل دوتا اس تو اجازت تے خفری لے سوال کو لے شے تپوس کو لے شے زما طریقہ داو چے زبا کلا دا کلاس نا استاز با فری شو خپل کتاب بے روا غستو ما با سر کتاب با غستو مای جیزر سر وڑم دا آقا دفتر پورے بزد آقی سر اطلما او په لاره به مې دې بیا کوشچنې کولې دوه فائدې وې پکې یو دا چې د خدمت موقع ملو شوه ماته او دویمه فائده پکې دا وه چې استاد نه د خپلې فائدې دپاره خو ما کوشچن کوو او په خپل ځای ټیک ته خو ما وی چېرته زما دا کوشچن ګران نه وي او د استاد غلی پاتې نه شي په دې مجلس کې به غریبه لږ اوبه شرمېږي د هغې د وجې نه ما په استاد باندې دا بل ډېر ښکلی سوال کړو هغه سوال یې د وکړو او زما په ذهن کې خو ما نه هېر شو بس هغه خبره مې دلته ونه کړه دا سوال کړی وای دلته تاسو یو خبره کړې ولقد ذرأنا لجهنم کثیرا من الجن والانس مونږ د جهنم دپاره ډېر جنات پیدا کړي ډېر انسانان نو ما تاسو ته ویلي وو چې دا جن او دا شیطان یو شی دی خو چې کله نورانی مخلوق ناری مخلوق سوری د اور نه پیدا شوی مخلوق چې هغه کله گمراه شي هغې ته شیطان وایي
او جکل هغه هدایت یافته بیا وتا جن وای. نو دا کوشچن کو ډیر زبردست سیدل تراغلی ولقد ذرانا لجهنم د جهنم د پاره پیدا کړي کثیر من الجن ډیر زیات جنات تازه خوی چې کم هدایت یافته یغی ته جنات وای دلته جهنم د پاره د هدایت یافته جنات الله جل شانو پیدا کړي جن تاسو ته مو هدایت یافته ته وای چې کم هغه شي گمراه شي هغه ته بیا شیطان وای هغه بار بار د شیطان تذکره قرآن مجید کې راغلی کله د ابلیس په نوم باندې کله د شیطان په نوم باندې کله د شیاطین په نوم قرآن کې شته ځان له تذکرې دا ډېر ښکلی سوال و جواب مې څه ورکړی و یاد دې ته جواب مې دا ورکړی و چې الله جل شانه جن ذکر کړی ورپسې انس ذکر کړی سه جن او بیا انس اصل کې د انسان او د جناتو په فطرت کې دا ده خاکی مخلوق چې انسان دی او ناری مخلوق چې موږ ته جن یا شیطان وایو د دې فطرت تا دی چې دا به مسلمان وي څه بوی ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل کل مولود یولد علی فطرت الاسلام هر یو که جن دی او که انس دی خو چې دا پیدا کیږي په کم فطرت پیدا کیږي په اسلامي فطرت باندې بیا نبی علیہ السلام فرمایل فابواه یهودانه و یمجسانه و ینصرانه فابواه یهودانه و ینصرانه و یمجسانه بیا د ماحول د والدین د کور هغه دی یا یهودی کی یا عیسائی کی یا مجوسی کی نو الله جل شانو چې دلته د جن او د انس لفظ ذکر کړی دی ول د هغه اصلیت په بنیاد باندې ذکر کړی چې فطرتاً خدا مسلمانانو خروج ته وران شوي دغه د هغې جواب دا راته رایاد شو ځکه مې ویښه نور دا خو بل ورځنی سبق ته چېرته تیر شوی الحمدلله ها نو استاغ دوی مډل الله تذکر کې کم چې جنت ته پاره پیدا شوی و مم من خلقنا امه او دا هغه چانه چې مونږ پیدا کړی دي امه یو ډله دا سمشتا يهدون بالحق چې هغه خلق ته لار خي بالحق په قران باندې یا دا مطلب دی د سم ویل شي يهدون دی لار خي بالحق سما دا ترجمه هم ټیک و به او د دغه سمې لارې یا و به او د دغه قرآن په ذریعه یادلون دی فیصلې کې د دې فیصلې د سمې لارې یا د دې فیصلې هغه د قرآن فیصلې دا مطلب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل زمانه پس د قیامت پورې زما په امت کې به یو ډله خامخا داسې مسلم شریف کې روایت دی چې هغه په حق باندې پس داسې نشي کېدی چې مونږ وایو چې په ټوله دنیا کې مسلمان نشته د قیامت ته آوازه پورې د نبی علیه السلام د دور نه د قیامت ته آوازه پورې په هر دور کې هر سل کاله کې هر زمانه کې خامخا یوه حق ډله به موجود وي الله عالم دی چې هغه څنګه ده ظاهري الفاظ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې دي چې حق لار هغه ده او د جنتیانو لار هغه ده او څومره فرقې چې پیدا کیږي جهنمي یو ډله هغه به جنتي هغه دا ده ما انا علیه و اصحابي زما چې کومه طریقه ده او زما د صحابه کرامو چې کومه طریقه ده بس دا یې چا فالو کوله بس هغه سړی څه دی کامیاب دی دغه حق لار ده او ساری یو سړی چې په صحابه پسې ځي او په نبی علیه السلام پسې ځي بس دا به کامیاب وي دا اسانه فارموله دی که ګران څه نشته څوک دا خو نشي ویلی چې زه په حق یم ته په ناحق یې دا خبره غلط ده خو یو انسان که د نبی علیه السلام په یو حدیث عمل کوي یوه یاره صحابه کرامو په سیرت باندې عمل کوي د هغې په شان کردار دی هغه نو مونږ ته ویلی شو دا په حق باندې اسانه ده دا دې آیت مبارک تشریح وه ممن خلقنا امه دا هغه چانه چې مونږ پیدا کړي امه یوه ډله یهدون بالحق هغه خلکو ته سمه لار ښیي و به یادلون او د سمې لارې فیصلې کوي والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون والذین هغه خلق کذبوا بآیاتنا اوس بیا دا غړومبي خلکو تذکره ده چې کوم ګډوډ خلک دي خو هغه خاص خلکو تذکره وه او دا اوس د عامو خلکو تذکره ده د عامو خلکو والذین کذبوا بآیاتنا والذین هغه خلق کذبوا بآیاتنا چې زموږ قرآن ته د دروغو نسبت کوي چې داسې منګړت فضول خبرې دي نو سنستدرجهم من حيث لا يعلمون الله خو نه مونږ به داسې عذاب به ورته ورکړو که نه په داسې عذاب کې بیا اخته کړو چې د عذاب به په قلاره قلارې یوه او بل داسې عذاب به ورته ورکړو چې دا پته نه لګي یاد ساته یو خبره یو فارموله ځان سره
انسان جو سمر زیاد مضبوط مسلمانی مضبوط مومنی دونه په د باندې امتحانات او مشکلات زیات راځي دا فارموله ده د سیم کې دیشی چې یو مسلمانی او بهترین مسلمانی او هغه بهترین زندگی تیری دا سیم صحیح ده خو اصل فارموله دقه ده چې ته ایمان راوړې پتا بس راځي تکالیف پر راځي او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ټول نه زیات امتحانات په انبیاء کرامو راځي بیا چې څوک هم ځان د انبیاء کرامو په صف کې رادن نه کوي په هغې به تکالیف راځي او د قرآن خصفه یو قانون دی یو فارموله ده چې الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون الف لام میم الله فرمایي د دې خلکو سوچ دا دی چې دی به مضبوط مسلمانان شي او په دې به تکلیف نه راځي نه نه الله جل شانہ کم ځای کې چې ګل نه هلته او سره غنې خامخی او دا ګل چې بیا څومره بهترینه خوشبوی دونه هغه نه خطرناک وي هغه نه دومره خطرناک ایمان چرته هلته به صحیح تکلیف به وي راضي به خام خام راځي او دی اوس دا مطلب نه چې یو سړی خوشحاله زندگی تیری ته چې دا مؤمن نه دی ځکه مسلمان سړی خامخا به تکلیف وي نه خامخا نه او که تکلیف راشي نو ته روغ سړی په سمه لار روانې بیا هم تکلیف راځي دی دا مطلب دی چې ستا دا ایمان د الله جل شانه ډیر زیات خوښ دی نو ستا امتحان لی الله جل شانه چې واپس کیږي خو نه دې د پاره کې الله جل دا خو یوه خبره دویمه فارموله کله نا کله الله جل شانه داسې کار کوي چې یو انسان کله په ګناه کې مبتلا شي که نه په ده باندې د کامیابۍ دروازې کولو شي څه به کولو شي د کامیابۍ دروازې یو انسان غلط کار هم کوي که نه او بیا هم دې خوشحاله زندگی تیری پیسې هم ورسره رو رو سیوا کیږي عزت هم رو رو سیوا کیږي شہرت امرو رو سیوا کی ذہن امرو رو تیزی کی کئی گناہ دا اللہ نا فرمانی و بیام دسی کی دیتا پا عربی جب کی استدراج ہوئی سا استدراج دا دا یری خبر دا ایسا یری دا اللہ جل شانو خلاف ورزی کی دا آگا دا قانون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و خلاف ورزی کی و بیام پتا مانی دا اللہ جل شانو احسانات دیر دی مطالع یرا پکار دا پدیبا او دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا قول نا بالکل واضح دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل خدایا کله چې ایران فتح شو کنه ایران د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په زمانه کې سپر پاور ډیر مضبوط طاقت و دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په دور کې فتح شو نا خزانه را روانه وي مدینه منورې ته د ایران هغه خزانه نه وي اسره زره او سپین زره او ملغلرې او هغه وینز او غلامان دا را روان و اسونه اوخان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې دا ډیر ارسولی ده یو خبره وکړه وای خدایا اللهم انی اعوذ بک یا الله زه پناه غواړمه د دې نه ان اکون چې زه د شمع ممن قلت فی حقهم دا هغه چانه چې چا باره کې تا دا ویلي سنستدرجهم من حیث لا یعلمون چې دا خلک به زه درجه په درجه ګیروم او دوی به په ځان نه پوهیږي خدایا احسانات ته سیوا شو چېرته مونږ په ګناه کې خو نه یو مبتلا خدایا احسانات ته سیوا شو دا چېرته ستا عذاب خو نه دی زمون سوچ بل شانتی دے صحابہ سوچ بل شانتی مونږ باندې چې کله احسانات سیوا شي او ښه په آرام زندگی تیرو مونږ څه وایو مونږ وایو مزید دا الله رحم دے که مونږ سود ولې نه کوو که مونږ پردي خېټه کې پنج ولې نه باسو د بل نه غلا ولې نه کوو د بل حق ولې نه وو د خور حق ولې نه وو پردی ځمکه ولې نه قبضه کوو او دا الله رحم دے رحمان مخکې یو لطیفه ډېره زیاته وایرل شوې وه یو لطیفه مې کړې وه که نه دا لطیفه کوم بیا بازانو کې او یو سړی پولیسو کې برتی شو نو وایي پلار نه ولې چا تپوس وکړو چې هلکه زویر یې څنګه دی تنخواه منخواه یې څنګه ده رشوت پې ډېر اغوستو هغه پولیس هغه زوی هغه بابا ورته وایي چې یاره زوی خو مې ډېر زیات په سور کې دی تنخواه خو یې کمه ده خو نور د خدای فضل پې ډېر زیات دی رشوت ته څه ویي د خدای پاک فضل پې ډېر زیات دی دا شی حرام ته بیا انسان سوی د الله جل شانو فضل کرم وي دا ور شاهزان ک بیا نور سبق وي نو چرته د دې دا مطلب نه چې انسان سره د مال او دولت فراوانی او د کامیاب دی د قارون سره سونه مال او دولت یو انسان دی او د غروق صحت ته دا مطلب نه چې د کامیاب دی فرعون سلور سو کاله حکمرانی کړي وا منفتح بن رامسیس ثانی د موسی علی السلام د دور فرعون چې کوم فرعونیان ډیر زیات تیر شوي هر د مصر حکمران ته به د نبی علیه السلام د زمانې نه مخکې فرعون وي د نبی علیه السلام د حضرت موسی علیه السلام د دور فرعون منفتح بن رامسیس ثانی
هغه سلور سو کاله حکومت کړو چرته بسره درد هم نه راغله سلور سو کاله امام خازن رحمت الله علیه لیکلی چرته باروت او زنګل تخکار د پاره چرته کمی سلیکشن ته وشله دوه نه تاړم شو فرشته را لاغه ول سرو زرو پتار وګړو اې دا مطلب فرعون د الله خو خو قارونی پزما کول نه باز دا د الله خو خو دونو مال او دولت ول ور کړو چرته حدیث زونه فراوانی داس نه وکړ نه کړو زه دا خبر کوم چې مونږ غواړو کله نه کله خدای دونو مال او دولت را کی دونو سترګ را باندې پټی شي خدای دونو مال او دولت را کی چې انتهایی نه هلکه دا انتهایی خطرناک شی دی تاسو ته پته نه زه مثال ور کوم کله نه کله زه یو سړی سره 40 کروڑ روپے دی نو زکات پکې څومره دی 1 کروڑ روپے سو 1 کروڑ یو کروڑ روپے زکات خزه نه شم ورکولې تاسو به څه ورکې په 40 کروڑ کومه سری زه 1 کروڑ نه شم ورکولې په ځان مې دونه یقین نشته بل یو سړی به څنګه ورکې نو دونه مال او دولت او دونه صحت او دونه سیزونه غوښتل په کار دي چې د انسان زندگی عافیت والی د الله جل شانهو د طرف نه تکالیف هم داسې نه راځي چې انسان ناشکری وکړي او انسان په هغې صبر ونه کړی شي او انسان چرته هغه د دین اسلام د احکامات او د تعلیمات د هغې مخالفت ونه کړي او داسې هم نه ده ته به چې خدای ټول عمر مې غریب پیدا کړي ځکه هغې باره کې نبی علیه السلام فرمی کاد الفقر ان یکون کفرا دا فقر فاقا دا غربت دونه خطرناک شی دی سړی کفر ته رسوي نبی علیه السلام دونه خطرناک عافیت والا زندگی دا الله جل شانون غختل پکار دی عافیت والا دا خدایا چې رحم را باندې وکي خپل زندگی می نصیب کې او خدای د تکالیف نه مو ساتي ځکه کمزور یم د عافیت وې ښه نبی علیہ الصلوۃ والسلام با دغه دعا سوال کو خلکو ته هم دې ترغیب ورکو او الذين كذبوا بآياتنا اوس کم خلک چې ګناه کوي نه الله جل شانون فرمایي د ګناه باوجود دی لزه ارس ورکوما او تاسو ګوره ټول دنیا په دې باندې هغه اخته ده ډیر خلک په دې اخته دي چې خ غلط خلک هم دي او د مال او دولت فراوانه هم په ډېر زیات دي صحت هم خروغ دی ایس پی نه کیږي مونږ باندې روزانه تکلیف راځي کم خلک چې په جمعات کې کښېني کم خلک چې 15 وخته مونځ کوي تکالیف په ډېر شی راځي او چې کومه رزیل سړی کله نه کله بته په ده باندې الله جل شانو ولي ورته څه نه وایي دا دومره رزیل دی خراب سړی دی الله جل شانو فرمایي د دې وجه ده کم خلک چې غلط کار کوي سنستدرجهم دی له سزا ورکوم راټینګو مې خو درجه په درجه سنستدرجهم دی به زه راټینګ کوم درجه په درجه په آرډر کې سټپ بای سټپ رفتہ رفتہ په قلاره قلاره به زراټینګ وایي په یو ځای نه ضرورت سنه هم ځکه الله جل شانو فرمایي د دې مثال څه دی ګوره اسانه خبر ده یو سړی دی کنه هغه کونډا شي مئیتا سر کې خوراک وتړي چینجه سر کې ولو تړي او مې را روانې په هغه پسې هغه مئیتا څه ښکاري مئیتا سکړه ښکاري د پاسه به ورته ټیپر نه ښکاري نو چې هغه راشي هغه چینجه په خوله کې ونیسي نقصان یې وکړو که فایده وکړه بل نقصان یو کو دغه شان هغه خلق تی چې هغه الله نافرمانی کوي او بیا په د مال او دولت فراوانه دی او د صحت فراوانه دی او د شهرت فراوانه دی او د حسن هغه فراوانه دی مزي چرچه کې اقتدار دی او کرسي دی او ارس طاقت ته وسه د الله جل شانو هغه دې تصور مخه تکړي چینجه دی اوس په الله جل شانو د دې نه پس کوي او کنده براکا ګراشوته وي بیا الله جل شانو بیا چې دی اونیسی ان اخذه الیم شدید الله جل شانو رسته فرمای چې زما دا پکړ بیا ډېر خطرناک پکړ لی بس ایک دم نیسم دا سړی الله جل شانو فرمایي دا زه ولې مهلت ولې ورکوم د دې لپاره ورکوم چې دی اسم په دې غلطو کې خوشحاله دی چې سمه غلطي وکړي چې سمې راټینګ کوم د دې لپاره ښه الله فرمایي والذین کذبوا بآیاتنا کم خلک چې زموږ د آیتونو نه دروغو نسبت کوي سنستدرجهم من حیث لا یعلمون سنستدرجهم درجه په درجه به زه اونیسم من حیث د هغه ځای نه به اونیسم لا یعلمون چې ته پته ونه لګي ای یاد ساتئ کله چې خپل کاروبار هم کوي کنه خپل رسم و رواج هم کوي خپل معاشرت هم کوي خلکو سره زندگی هم تیرې نو داسې کیږي کله نه کله چې ته به خپل رس کا مثال درکم کاروبار کې نو په کاروبار کې ته د خالد ستا خواله راغې او د خالد نه تا ډېره ګټه وکړه او خلکو ته بیا وی سړی مې سټ کې وو د سره دوکه وکړه د نه سیوا وګټ هغه ترې دروغ وي سیوا دې وګټلې چې څه غلط کارونه بس پاغې دې پیسې راغونډ نکلې او کور ته لاړ شي او ښځې ته سوې چې رن مې خلکو له پسټونو باندې چاړه وګرځوله قسم خلاصه کړه ده الله جل شانهو فرمایي چې ته پته نشته دا د کور ته سوړي دا زهر دي دا ولې دا نور مال او دولت هم خرابوي الله جل شانهو فرمایي د دک ورځې نه چې په کومه ورځ د خپل ترقی ګڼله او زما په قانون کې هغه تنزلو دا د اصل تنزل لومبه پوړې ده بس دا د ناکامې لومبه پوړې ده تبو برباد شونه یاد سات نو سنستدرجهم
دی بزرونی سما من حیث لا یعلمون دا اغزینا بیرونی سما دا اغزینا بول عذاب ور کما دا اغزینا بدی پکڑ من حیث لا یعلمون دی تب اس پتاون لگی دس چلو شوم من بیا کل نا کل ایک دم سڑے دیوالی ا ایک دم سشی دا مال دولت صفر شی ایک دم دا عہد ختم شی ایک دم اغز ذلیل اور رسوا شی تاس گورے دا معاشرہ ڈکر دی دا ول دا مسئلہ دا قیخا منس بیا اللہ فرمائی و املی لهم زد خلق له مهلت ورکم و املی املاوی یوسز اگدول املا ستوی پارابے کی یوسز اگدول و املی لهم زد خلق له مهلت ورکم ان کیدی بیشک زما منصوبہ ان کیدی بیشک زما چال متین اندڑ مضبوطی زما پ چال کے سوکرا شی اللہ جل شانو فرمائی بیا تی اوتین شی خا بیا اللہ س فرمائی اولم یتفکروا دغل تدا اگر نافرمان خلق تذکرہ ختم شو اوس نافرمانی دی خلق بسوا و نبی علیہ الصلوۃ والسلام و قرآن باندې حق لار خودا لکه مخ کتیر صحابه کرام و سم لار خودا دی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پس پروپیگنڈا شروع کړه و دا پیغمبر نعوذ باللہ لیونے دے سده لیونے دے پد باندې لیونتوب دے دا د شکار شو کنه چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر په صفا ولاړو په صفا باندې دا سی بیت اللہ شریف سره دی طرف ته صفا مروه دا دوه غونډې چې په صفا باندې ولاړو او یوش پہ مسلسل تیر کڑا قریش تے مینت کو تے خل کو کلمہ ہوا ہے تاسو کامیاب اے خل کو بدیس اس کستان تاسو ناکامی دس اس تاسو غرقے تباکے ام بربادے اے خل کی مینت تے کوم سوال تے کوم طول شپے و تے سوال کو نبی علیہ السلام وے سار دیرا پاس دویا سڑیا کا شانتی ولاڑو یا کا شانتی ولاڑو سارا پوری نبی علیہ السلام وے دا مینٹلی ڈسٹرب دے ایب نارمل دا ٹھیک نہ دے دا سڑے اللہ جل شانو فرمی اولم یتفکروا اے دا خلق سوچ نہ کئی فکر اصل کی دیتا ہوئی کہ نا فکر چت پزڑ باندھ دے یومانی طلب کی دی تصویر ویلشی فکر ہوئی اللہ جل شانو دے دین د بصیرت سکے او بصارتی پستر گو باندھ یو سز لیدلی تا بصارت ہوئی ایو پس زڑ باندھ یو سز لیدلی ائی تا بصیرت ہوئی اللہ جل شانو سو گوڑی بصیرت گوڑی اولم یہ تفکرو ائی دی دستر گو پ دی دزڑ پستر گو باندھ نہ گوری ائی دی فکر نہ کئی کہ ما بصاحبہم من جننا دی دا کم مرگرے چ دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در دی مرگرے دے ما بصاحبہم نشتر دی پدی مرگری باندے من جنت معمولی شانت لے وانتوب کم سڑے لے وانتوب کہ اگر 40 سال زندگی دے سے تیرے اس پوری دی ہوئی دا صادق تے دا امین دے لیونے صادق او امین کی دے شی لیونے خود سے نہیں شکی دے اللہ جل شانو فرمی دی خبر دی سوچ نہ کئی چھ دمرا عجیبہ کردار والا دمرا عجیبہ کیریکٹر والا نمرا عجیبہ حسن والا نمرا خ سیرت والا نمرا خ صورت والا نمرا خ اخلاق والا نمرا خ عبادات والا نمرا خ معاشرت و معاملات والا دا انسان دی چرتے لی دل نے سر نمرا محبت والا دی سو دلی ونے نہ ولم یتفکر دی سوچ نہ کئی ما بصاحبہم من جننا چے دی پدی مرگری بن ذرہ برابر لی ون توب نشتا کم سره چے لی ون توب پاغه باندې دس خبر کی دا دے چے کم کلام وے دا قران جو سره دے مقابله سوار لسنیم سو وکاله شو سبور چاون کلا لی ونے دس کلام ویلی شی نش ویل نہ اللہ جل شان اولم یتفکروا اے دا خلق سوچ نہ کئی دی خبر تا چے ما بصاحبہم نشتا دی پدی مرگری باندې من جنت ذرہ برابر لی ون توب ان هو نہ دے دا پیغمبر الا نذیر مبین دا خلق دا اللہ جل شانو دا عذاب نہ یری ان هو نہ دا الا مگر نذیر يرون کے مبین خکارا خکارا تاسو یری دا اللہ دا عذاب نہ چبدی کہ نقصان دے نو تاسو تو پخپلم پتہ لگی چے سڑے تا تا وچ اور تا مور دا انگراستا نقصان دے نو دا لیونے دے کہ روغ دے دا سڑے روغ دے شتا تا دا خبر کہ نہ گچ تا تا وچ جہنم دا اور را اگینم بچکو ما نو دا لیونے دے کہ ٹک تیرا سڑے دس دا خبر کھلی ونے نہ کہ دا روغ سڑے کہ دا خبر خان اللہ جل شانو فرمی دی خبر تداخلک سوچ نہ کہ بس